یو جنازہ تیار دا پاہے جنازے کے دو کسان موجود دی امام حسن بصری رحمہ اللہ تعالی راغلے دے او یو شاعر فرزدق دے حقا ہم پاکے موجود دے فرزدق شاعر امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ توائی کہ حضرت خلقنا خبر خلق سوائی وی خلق سوائی تاسو دا پتہ ہوئی ما تو پتہ نشتا وی چھ پا دے جنازے کے ٹولنا بہترین سڑائے ہم راغلے دے اور دے جنازے کے ٹولنا بدترین سڑائے ہم نن راغلے دے یہ جنازے کے بہترین اور بدترین دوارا موجود دے اشارہ وا دیتا چھ پٹولو کے خسڑائے تے تا خلق اشارہ کی چھ بہترین سڑائے دے اور ٹولنا بد نسبت ما تکی گی چھ ٹولنا بدترین زہما نو دوارا موجود یو حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائی چھ نزب بہترینیم آتنا او نت بدترین ہے دا کسی پرے دا چھ زب بہترین او تب بدترین ہے دا کسی نشتا دارا تو آیا چھ دی ورد دا پارا تاس تیاری کرے دا نو دوتی شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ نور اعمال نشتر سرح دا اعمالنا بالکل خالیم خو سیز میزان سراخشتے دے چھ دے ورد دا پارا میں کمت تیاری کرے دا دے لا الہ الا اللہ او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی میں کڑے دا بس دا ما صرف تیاری دا او دا کلمہ میں اخلاص سر ویلے دا بس دا سیز دے ما سر ورد دی تیری گی فرزدق شاعر وفات شو چاپ خوب کی ولی دو اور توائی چھے سحال لے اور توائی ویل الحمدللہ اللہ او بخلم وی ولی وی پا آگے ورزے باندے جنازے کے امام حسن رحمت اللہ علیہ تا مائی و خبرہ وکڑا چھے تاسو بہترین ہے او زب بدترین ہے ماں خلق وی بہترین او بدترین دوارا پا جنازے کے شریک دی دوی اللہ خبرہ پریدا تاسو دیورد دا پارا سا تیاری کرے دا نما ارتوی لا الہ الا اللہ او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی میں کرے دا دا دے تیاری دا راسرہ باس نور ماز سرا نورا توشا نشتا دا یو کلمہ توشا دا پا اگے ورزی باندے میں دون اخلاص سرا ویلے وا چھ اللہ تعالیٰ جل جلال امن والوراتے ویل چھ اگے اخلاص پا اگے ورزی دے چھ کم اخلاص سرا کلمہ ویلے دا اگے لوجہ میں تو بخل نو دے ماں عزیزانو اندو دے راشی او دے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ شپے اورز دے لگی خو نیت دے ایمان والنا دے نیت اخلاص نہ دے دے پدی بانے نہ مسلمانے گی دا اس فائدہ نور کبھی خو دے وکس لوگ گناہگار دے اللہ رضا دا پا رہے خالص اخلاص رہے دا اللہ تعالیٰ جل جلال امن والو رضا مقصدو کلمہ اولا اللہ تبارک و تعالیٰ ٹول گناہ ورطا معاف کرا مدیمہ عزیزانو اللہ پلارے کے کم عمل ہم کوئے اللہ دا پارے کوئے دنیا کی چے اوسے کم عمل ہم کوئے اللہ رضا دا پارے کوئے نو انشاءاللہ العزیز کہ یو مباح عمل ولی نہیں نو آغا بادی ہوں اللہ تعالیٰ جل جلال امن ولو ثواب کاتے کے داخلوی لکہ مثال پر طور مانے یو سڑے تلاوت کوی تلاوت کولو استڑے شو او بیاسا مودے دا پارے لگ آرام اوکو چیزا سر لگوں دیمام میں چے لگوان دے وساشی بیابا انشاءاللہ العزیز بیا تلاوت تراپا سما چلگے دماغ برابر شول ستڑی ختم شوا بیا تلاوت تکے ناستو نو دا خوب یا دا آرام او دا سملاستے دا پارا پاگا تلاوت کے شمارشی خوب ہم عبادت سو او تلاوت ہم عبادت سو او کئیو سڑائے لگیا رو را جانا
گناہ کوي او ای ودرېږه لږ ګناه د پاره سوکه کېږم او لږ غوندې آرام کوم بیا به دې ګناه ته متوجه کېږم نو یاد وساتئ خوب هم ګناه ده او د ویښه یې هم ګناه ده الله تبارک وتعالی دې مونږ او تاسو ته هر عمل خپل رضا د پاره ورته نصیب کی الله لارې کې چې څه ورکوئ یاد وساتئ ډېر کم دی ولې نه وي خالص الله رضا کوئ پیغمبر علیہ السلام فرمائی اتقوا النار ولو بشق تمره ځان بچ کئ له دوزخ نه اگر که نیمې کجورې سره ولې نه وي معلومه دا شوه چې نیمې کجورې باندې الله تعالی جل جلاله امنولو سړی له دوزخ نه هم خلاصوي خو چې دهلې وګورې په یوه حدیث شریف کې راځي 3 کسان به وي چې اول به دوی دوزخ ته غورځول شي پړ مخ به غورځول شي په هغه کې به یو داسې سخي هم وي چې ټول مال به د الله لارې کې قربان کړی وي خو نیت به یې الله رضا نه وي نیت به یې څه وي ریا وي خلکو ته دکلاوه وي خلکو ته ورښکاره کول وي الله تبارک وتعالی دې مونږ تاسو ته هر عمل خپل رضا مطابق کولو توفیق را نصیب فرمایي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.